سلام علیکم و رحمت الله و برکاته عبد الله بن مسعود رضی الله عنه خر روایت تشرس اسلام مبارک فرمایلی دی چې قتل هو شوز لره یا قتل هو alkan لره یا قتل در شوز ناره نو لره رسول الله وای وای دا قتل هغه یو سهم مسموم دی او غشدي بازارو بندي کړسوي د غش وسخه د ابليس نو رسول الله واي کڅوک سترګې کان ټول کی د الله دبير په وجه بندي نه په فیسبوک شستو ګوري نه په ټلیپنګ کې او نه د غسي ورته ګوري وعنه د جلالو زباده د ایمان ته حلاوت د عبادت ورک خوند عبادت د عبادت خوان ک كإنسان... انسان او وګور یاو د انسان سره د عبادت خوند په یاداسې په عبادت کې څومره خوند پروت یي چې پر برو مخ تم ځکې تنيعام ته نه دی پاغو کې دغه مرخه نه ستلک په عبادت کې تا سو د رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم او د صحابه کرام مبارکان ژوند وګوري چې د څمره پر الله مېنوا او څمره د رسوله صصم سرمنه و او څمره د دین سرمنه و هغه ته تر ژوند مرگ خوندور کاوه هغه ته تر خوشالي غم خوندور کاوه هغه ته تر صحت مرغ خوندور کاوه زکه راه د عبادت په خوند باندې مبتلا واهغه ته نور هیڅ شی خو نه ورکاوه نو د عبادت ذایقه او خوند چې د انسان سر پیدا سی هغه به ایمان هم ور سره یوس الله دې په مشکی د عبادت خوند پیدا کی نو سترګي کنټرول کی الله جن جل جلاله به مو په زړه کې د عبادت حزایقه پرېږدي

عبد الغارنگ <سؤال> رسول <سؤال> الله صلی الله علیه و آله و صحابه وسلم فرمای کې څوک په دې اور میخونه د اور مخفلیه پسترګ باندې ورنه باسي نو د سترګو کانتول وکي په زړه کې بمو د عبادت خوند پیداسی ایمان بمقويسی حدیث رقم 20643 سبحه الرهیمه مجمول زوائد جلد اتم الهدزمر استرجب قران مشخول وغرزي الهدزمر سترکی خائفین ویردون کی جوړ کیچند الہ الویرسخه وش کی ورسخرا وز والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ